د مهربان خدای پر سپیڅلی نام د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو واخ ولرې در نوریدونکو د ټاکنو اړوند مسائل غواړم نن په ژورلید کې باس وکم. د ولسی جرګې او د ولسوالۍ شوراګانو د ټاکنو لپاره سکا د رای ورکونکو نوملیکنه چې کبو درې ونې کې پیل شوې ده او د کمیسون د محلویش پر اساس به لس ورځې نور یا څو ورځې محدودې ورځې نور هم دوام وکړي. د کمیسون د چارواکو په وینا تر یو میلیونو کسانو تر اوسه پورې ثبت نام کړی دی ورته او خپل نمونه یې راجستر کړی دی چې د دوی په وینا دغه پروسه دوی ته یا دغه لړۍ او بهیر دوی ته د قناعت وړ نه ده او دوی وایي که چیرته دغه پروسه هم دغه ډول بتی روانه اوسي نو دوی مجبوره دي چې دغه لړۍ نوره هم وغځوي. د نوملیکنې د مرکزونو د امنیت د خوندیتابه مسله او یا هم په ټول هیواد کې امنیتي ستونزې او تر څنګ بیا پر دغه ملي پروسې د خلکو بې باوري د دې سبب شوی چې موږ له دغه ډول یو حالت سره مخ شو او بې باوري ورځ تر بلې زیاته شي تر څو موږ رښتیا هم بیا هغه ډول چې باید ټاکنې ولرو هغه ډول ټاکنې دي ونه لرو. د ټاکنو یو شرط سراسري ده که چیرته کم تعداد په دغه نوملیکنه کې برخه واخلي نو بیا په ټاکنو کې هم دغه تعداد ښایي د نورو ستونزو له امله ځینې بیا هم برخه وانخلي. د ټاکنو یو اصل چې سراسري ده دا تر پوښتنې لاندې راوړي. په ټوله کې پر همدې مسلې بحث لرم. له ما سره په بحث کې میلمانه دي د ټاکنو د خپلواک کمیسون پخوانی دارالانشا رئیس ښاغلی امام محمد وریماج او همداراز سیاسي شنونکی ښاغلی عصمت خانه. په دې لږ تاسو مې هم ملتیا وکړئ. ستړي مشي خره خلاص پر مرسته لمړی لتاسو تخنیکی اړخ ته هم غواړم چې اشاره وکړي. دا پروسه ولې دغه ډول ستونزو سره را شروع شو؟ اصلي ستونزې ښایي څه وي تاسو په نظر؟ پلان داسې و چې هغه کم نیوي کې یا کم شکایتونه چې د تیرو ټاکنو نه دغه کمیسون ته پاتې وي باید دغه شکایتونو ته تقریبا یا سوالونو ته باید په وخت او موقع سره ټول سوالونو ته ځواب باید ویل شي. نو کله چې زه همالته وم د مونږ هڅه همداوي چې په رسنیو کې به حاضرېدو په وخت او زمان سره حکم نیوي کې چوي نو کوم سوالونه چې ولسته مو ځواب ویل نو دا تقریبا یو مونږ ښه حالت ته روان وو. تقریبا د اعتماد سازۍ په بخش کې مونږ یو په ښه حالت کې وو. لا بده مرغه بیا داسې یو پیښې داسې موضوعات مخ ته راغلل چې هغه کوم لړۍ چې موږ شروع کړی وو هغه ودرېد او یو نوې خبرې یا نوې ډنډورې کمیسون کې پیدا شوې. نو پلان داسې و چې د نوملړ د یعنی ډرایور کوونکو د نوملړ جوړولو نه مخکې باید څلور میاشتې مخکې باید عامه پوهاوی پروګرامونه شروع شوي وي او په څنګه کې یو میاشت مخکې د نوې د تذکیرو ویش پروګرام به شروع شوی وي. نو هغه نه ورسته درایور کوونکو د نوملړ باید ترتیب شوی وي. نو له بده مرغه تر کوم ځای پورې چې زه معلومات لرم د بودیجې د کمښت او داسې نور ستونزو له امله کمیسون ونه شو کړی هغه په خپل ټاکلی وخت زمان کې دغه کارونه سرته ورسوي. نو تقریبا د یو هفته او د دوه هفته په تفاوت سره د درې وړه کارونه تقریبا هم زمان شروع شو، هم عامه پوهاوی او هم په څنګ کې د نوې تذکیرو د ویش څوک چې تذکیرې نه لري او هم د رای ورکوونکو د نوملړ د ترتیبولو یا جوړولو پروسه. نو همدلته ولس ښه معلومات نه درلودل، خبر نه و، کار شروع شو او دغه لړۍ تقریبا ډیر په څوبه یو تقریبا ډیر سلو یا په آرامه مخته تروسه پوری روانه ده. او بلخوا خلک نه لګه شاندې نه بلکې خپه دي د تیرو ټاکنو کمیسون نم خپګان دوی د پاتې ده د سیاسي چارواکو یا څوک چې په حکومت کې دی هغوی نه هم او په څنګه څوک چې پارلمان کې دی هغوی نه هم شکایت لري. نو د ټاکنو په بهیر کې ډیره شکایتونه موجود دي او دغه شکایتونو ته
او هم سوالو ته چا جواب نه دی ویلی. نو لبد مرغ کمیسون هم نه پیګول نه شکول چې یو ځنګړی پروګرام دی پړول دی. دا څنګه ستونزې به څومره بیا پر دغه ملي پروسی باندې تاثیر ولري تاسو نظر ول ځان سره ولرم؟ فقط تاسو ویل چې د زینو مالی امکانات ول اړخه مونږ ونه شو کولای کنه کمیسون درته چې هغه دوه مهمه پروسی چې یو د اما په هوی مسله دا او بل بیا د تذکرو د ویش مسله دا لمړیتوبونه مونږ په نظر کې وننی ول درېمه مرحله ته لاړو چې د لیکنې پروسه وا یوازې او یوازې مالی مسایل دل تخپل واقعیز دلودل ک سیاسي اراده نشټوالی هم دل تخپل اغیز درلود. ګوره د ټاکنو د قانون په اساس حکومت او نور ټول ادارې ټول ولس دیتا ار دی چې باید د ټاکنو بهیر کې د ټاکنو خپلواک کمیسون سره مرسته وکړي او همکاري وکړي. نو د قانون په اساس حکومت مکلفیت لري د ټاکنو بهیر ټول بودیجې تامین کړي او کمیسون ته وسپاري. نو حکومت په دغه موضوع کې د نړیوال ټولنې سره مخصوصا د ملګرو ملتونو سره چې دې په اړه ډیر بحثونه بکړي او ونه شو کولای چې هغه بودیجه د حکومت د لارې تامین وکړي او نړیوالو مخکې نه دا پریکړه کړې و چې باید د ټاکنو بودیجه باید د ملګرو ملتونو یو څانګې څخه ترتیب شي او هم نظارت شي او هم مدیریت وشي. نو هغوی هم خپل خبرې درلودلې، موضوعات درلودلې، دوی داسې کول چې په دغه ټاکنو بهیر کې باید د بودیجه باید کم مصرف شي، خو ډېر زخت موضوعات هم وي. نو د موږ غوښتنه بداوي چې باید حکومت دا موضوع ته لومړیتوب ورکړي او ډیر جدي وته پاملرنه وکړي. لبه د مرغ مولید چې دونه ډیر متوجینو نور موضوعات دي. او مر صاحب خنه غوړم تاسو هم وخت تیر کړی والته او دغه چارې خصوصا دغه اکمالاتي چارې او تخنیکی چارې تاسو په غاړه وي. نو کله چې تاسو له اړوندو ادارو سره د مرستې یا د پیسو د برخه کې غږیدلې، د هغوی یوازې او یوازې شرط هم دغه و چې باید کمی پیسې ولګول شي، که داسې نور شرطونه هم و چې ټاکنو شفافیت باید تضمین شي. که چیرته دغه مسله شرط و، نو آیا به حکومت څنګه وتوانید په لنډ وخت کې د نړیوالو او یا هم د هغو ډونر ادارو هغه تضمین ترلاسه کړی شي او یا هم ورته ځان په دې برخه کې صادق وښیي چې ګویا موږ شفافیت لومړی اصل ده؟ خب ټاکنې خو باید رڼې وي، آزادې وي، شفافې وي، سرتسری وي او ټول ولس پکې ګډون وکړي، څوک دې موضوع نه محروم نه شي. دا خو د ټاکنو بنیاد او اساسات دي. ظاهرا ټول دې ترجمن دي چې دا کار باید وشي او ټول هڅې هم دي چې روان دي. نو هغه وخت کې کوم همغږي ناشته چې موږ درلودلې د حکومت سره، د نړیوال ټولنې سره او نورو د ټاکنو بهیر شرکاو سره، خو هوډ هم دا و چې باید ټاکنې ښه تر سره شي. نو په څنګ کې نه پیګم چې ولې داسې دا د ډیر خبرونه هم وروسته بیا هم موږ عملی اقدام ته ولې نه داخلېدو یا ولې نه نوتل. نو دا ځان د پاره یو بحث ده چې باید هغه مسؤلین باید دلته اوسېږي او هغوی ځواب ورکړي. تاسو شکل هلته مسؤلیت درلوده، یعنی وخت د دې و چې تاسو باید عملي کار شروع کړی و، که نه یعنی ډېر لږ وخت موږ درلوده. تاسو ته دلیل بالاخره د حکومت له لورې و چې ولې ګویا دغه ملي پروسې لپاره اسکه دغه پروسس نه راپیلېږي؟ خب د مونږ لومړی خو ډیر حڅه پدې کې وو چې باید مونږ د بودیجه د وزارت مالیه لاله لاستر وړ او مصرف کو، ځکه دا مونږ د پاره اسانه وي. نو شخصا زما حڅه پدې باندې ډیر زیات وو، لکه نړیواله ټونل ویل چې مونږ مخکې نه پریکړه پدې شوې ده چې باید بودیجه د ملګرو ملتونو یو څنګه له نظارت او مدیریت وشو د هغه لاله مصرف وشي. نو حقیقتا هم په فزیکی په بڼه دا بودیجه هم شتون نه درلود، نه نو سبا کېدلې. نو بیا هم کمیسون ډیر هڅه کړی وو او هوسم به کوي چې خپل بودیجه لاسته راوړي، لیکن فرهنګ یا د عرف د کمیسون په خوا داسې و چې باید اول بودیجه به تامینېدل او کمیسون لاسته یا د ملګرو ملتونو د پرمختیايي پروګرام چې د کمیسون سره په دغه موضوعاتو کې همکار وو هغوی ته لاسته به ورتل، هغه نه وروسته کارونه به شروع کړو. دغه پریکړه چې اوس کمیسون کړی ده، فقط همدغه پوښتنه تاسو ته کوم چې په لنډو یغه تخنیکي اړخ راته تشریح کړئ، بیا به قانع صاحب هم خپل هغه اندېښنې کلري که راسره شریک کړي. دغه تصمیم یا پریکړه چې ګویا موږ د تذکرې
په شا یا د تذکرې پر څنګ سټیکر ولګو او د تذکرې پر اساس باندې رای ورکوونکي باید خپل رای وکړي. دا څومره اساسي او تخنیکی او لستونزو ډک یا هم هیڅ ډول ستونزې پکې نشته؟ دا پروسه څومره لیکتیا هم ډاډمنه ده؟ خو خبره داسې و چې مونږ هغه وخت ډېر هڅې وکړې چې باید نوې ټکنالوژي نه استفاده وکړو، هغه کې بایومیټریک سیستم وسیږي. نو د دخلو د ترغلیو د مخنیولو لپاره مونږ یو اساسي پلان مو درلود او کارونه مو شروع کړی وو. دا تقریبا ډېر یو مونږ مبارزه هم وکړه، نو دغه مبارزه تقریبا ځای ونه نیوه ځکه د تدارکات موضوعات مخته راغلل، د بودیجې موضوعات به مخته راتلل. نو بیا هم دویم کم نظر چې وو، یعنی د تذکیرو په اساس زه به وایم چې کچېری مونږ یو چې دا د ستونزو بیخ ډکوي، داسې هم بنوي کې دی کې به وایو چې دی کې ستونزې بیخي نه به داسې هم بنوي. نو د تخنیکي لپلاوه د راتلونکي ټاکنې د ټولو تیرو ټاکنو نه ښه ټاکنې به وي انشاءالله. د تخنیکي لپلاوه دا چې له سیاسي پلاوه بیا څوک څه رقم ورسره برخورد کوي او څوک څه رقم دینه مفهوم اخلي یا معنا وی اخلي، څونه حکومت او سیاسي ګوندونه او نور کاندان څونه په دغه بهیر کې سره همغږي پاتې کیږي، نو دا بل موضوع ده. په ټاکنو بهیر کې مونږ یو موضوع لرو چې د تیرو ټاکنو نه زده کړي. نو په دې معنا چې ټول تخنیکی کارمندان د ټاکنو بهیر چې سر ته رسیږي دوی کینی هغه نیمګړتیاوي هغه ستونزې چې مثال په توګه تیر ټاکنو کې درلودلې د راتلونکو ټاکنو لپاره هغه ټول نښانه کیږي او د هغوی لپاره نوې حل لاره باسي. اوس کوم کارونه چې مثال په توګه شوې ایجادي، یعنی د دې مراکز ارزیابي ده، مونږ تاسو په راتلونکو ټاکنو کې انشاء الله هیڅ خیالي مراکز به ونه لرو. بل موضوع د تقلب او د درغلیو د مخنیوي لپاره د رای ورکوونکو نوملړ ده. نو دغه هر رای ورکوونکو په یو مرکز کې وصل کیږي او په هغه مرکز کې دوی ثبت کیږي، هغه مرکز کې بیرته عمل ته رای باور کوي، اخوا بل مرکزو ته دوی نشي کولای چې لاړ شي. بل خواله دا ده چې په هر مرکز کې څونه خلکو چې ځان ثبت راجستر کړی ده د همغه اندازې سره رای پاڼه به ورته لیږل کیږي، نه کم او نه زیات. په خو به داسې نه، په خو به داسې وي چې هله په بوجۍ کې بتللي ویل چل دلته هجوم زیات شو، خلک ډېر راغلل، دلته کم ده، هلته زیات ده، بیا ځینې خلکو هغه به کول. اوس د لیست په اساس دوی دوپاره رای پاڼې لیږل کیږي. نو دغه شیانو ته د کتو سره د تخنیکی پلوه د مونږ راتلونکي ټاکنې ښه به وي. دا چې له سیاسي پلوه بیا به څنګه کیږي بس انشاءالله پیوکو. قانی صاحب، دا چې پروسه لږ زره ځنډنۍ شوه، وریمار صاحب ورته اشاره وکړه چې لوی دلیل یې د بودیجې مسله وه کنه، تر څنګ یې ښایي سیاسي مسایل وه او هغه سیاسي د ارادې نشتوالي مسله پکې مطرح ده. خو له تخنیکي پلوه نه بیا وریمار صاحب ورته اشاره وکړه چې تر ټولو ښې ټاکنې ښایي موږ ولرو له پخوانیو ټاکنو څخه. دا چې نوملړ ترتیبیږي، دا چې سلو کال ته سل رای ورکوونکي اوسي، یو سلو یو رای پاڼې هلته نه ورځي، دې ته ورته نور هغه ګټې. ولې نن چې موږ له خورا زیاتې سترې ستونزو سره مخ شوي اوسي، هغه د خلکو د ګډون مسله ده چې لوی علت یې بیا همدغه تذکرو مسله ده چې خلک زړه نه ښه کوي چې په تذکرو باندې سټیکر ولګوي. حتی دا هم ویل شوي دي چې په تذکرو باندې سټیکر لګېدل پر دې معنا چې د مرګ ویزا مو پی ولاګه ولکنه، دا تخنیکی ستونزه نه ده ستاسو نظر بیا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په ډیرو تخنیکی مسلو کې جناب ویلمر صاحب نظر حرفوی او پروفیشنل و، خو لیکن هغه د ګراوند ریلیټیز یا په اصطلاح باندې د زمینی حقایق پر بنسټ باید د ووټر لیست یا د نوملړ لپاره داسې اقدامات ترسره شي وای چې هغه لږ تر لږه پورې زیات رای ورکوونکي ثبت و راجستر شوي وای او د هغې پر مخ باندې د ډېرو خنډونو دروازې تړل شوي وای او په عین وخت کې مخکې تر دې چې ووټر لیست ترتیب شي، د عامه پوهاوي او د عامه اعتماد باور او د خلکو د باور لپاره کار شوی وای، خو دا تر اوسه نه شوي. بدبختانه د خلکو د باورۍ لپاره اقدامات ترسره شوي دي او اقدامات کېږي له یوې خوا څخه د حکومت په دننه کې د راتلونکو ټول ټاکنو یا د انتخاباتو لپاره پراکسیونونه ورځ تر ورځ چاغېږي او هغه خلک ویني چې دا خلک څه کوي. او له بله پلوه څخه د
دغه د نوملړ د یا په اصطلاح باندې د ورټر لیست مراکز مخته وسم مافیایي ګروپونه ولاړ دي یا زاړه وکیلان ولاړ دي له پیسو له بندلو سره دا په ډیرو ځایونو کې لږ شوي دي. پرون ما یو دغه ولیدلو په ننګرهار کې سیوه تذکره تقریبا څلور ځای په یو نمبر باندې څلور ځای تذکره توزیع شوي وه دغه شوي او دا تذکرې وسم ویشل شوي دي. په دغه ټولو اړخونو ته دې په خاطر باندې چې دا پلتر دومره یو حساس پلتر واوسېږي چې هره کم درغلي هره کم تقلب هره کم مس ووټنګ یا دا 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 کرت کې یا په اصلاح باندې د غلط ووټونو مخه ونیسي هسې نه ده. اوس هم په دغه د ورټرلیس په دا مساماتو کې د کرپشن یا د فساد او یا د درغلي یا د پراډ دوه زره لارې پرانیستلي دي او په څنګ کې د کمیسیون هغه ظرفیت چې یو مکمل ورټرلیس یا په اصلاح باندې یو مکمل درایور کوونکو ډېر قوي دغه راجمه کې که نه داسې دا دومره یو ظرفیت وجود نه ده ډېر رای ورکوونکي. اوس د افغانستان دېرش میلیونه یا پنځه دېرش میلیونه نفوس کې دوی باید لږ تر لږه پورې لس میلیونه انسانان یا یولس میلیونه انسانان دغه کړي وای دغه ورټرلیس ته داخل شوي وای په هر قیمت شي وای او له ډېرو ستونزو سره کنه کنه پنځلس میلیونه یا شل میلیونه واجد شرایط ورټران موږ لرو رای ورکوونکي لرو دغه پنځه دېرس میلیونه څخه شل میلیونه څخه صرف لس میلیونه هم دغه سوي وای اقدامات داسې سوي وای پلان ګذاري داسې سوي وای چې دې کې خلق راغلی وای یا حلقات دغه شوی انتخابي حلقې په نه کې شوی وای خاني سه بخنه غواړم وګورئ کله چې پخوانی کارتونه باطل اعلان شو دي لپاره څه چې خی یو کس څورای ورنکړي سره علت به ورمر سه بم دغه وکنه. اوس خو تاسو ورته اشاره وکړه چې به داسې ځایونو کې او دا هم شته خلکو لیدلې دي شکایتونه یې کړي دي چې یو کس درې څلور تذکرې اوس اخلي نو دا خو بیا هم هماغه پخوانی پروسه ده مونږ خو د تخنیکي لحاظ بیا مونږ ورته پدې کې دغه نه دره یعنی دغه پلتر چې ده دا پلتر ډېر کمزورې ده او دا پلتر د دې وال نه ده چې دا غلط ووټنګ یا دا خیرن ووټنګ یا په اصطلاح درغلی یا په اصطلاح پراډ یا په اصطلاح باندې د زور اعمال یا د زورورو د نفوذ مخه ونیسي په دې کې دا ټول شیانو لپاره هغه مسامات اخلاص دی او دا کېږي او د هغې تر څنګ پورې عامه اعتماد وجود نه لري. عامه اعتماد په دې خاطر باندې وجود نه لري چې پخوانۍ شورا ټوله کاندیده ده او هغه وکیلان منډې وي د دې پر ځای باندې چې د افغانستان عدلیې وزارت ستره محکمه او یا د لپاره داسې شرایط ټاکل شوي وای د کاندیداتورۍ لپاره چې وړ کاندیدان د هغو پلتر څخه راتېر شوي وای او بیا ولس اعتماد کړی وای چې یو وروره د دې په اصطبه کوم دغسې راځي کاندید دا کاندید به په دغو اوصافو وي هغه اوصاف د ولس لپاره د دې وړ وای چې جذابیت یې درلودلی وای یو آهین روبایي حالت یې درلودلی وای ولس یې راکش کړی وای چې یاره زموږ ووټ تبدیلي راوستلی شي زموږ رایه تبدیلي راوستلی شي زموږ یوازنۍ رایه ده چې د اوسني حالت ته تغییر ورکولی شي ځه خیر دی چې موږ په زور باندې نه دغه کېږي یو جنګ سالار د یو کاغذ په یو پرزه باندې له منځه ځي زه ولې د خپل مسلت اجرا نه کړم چې زه دغه جنګ سالار د یو کاغذ په پرزه باندې له منځه یوسم خو هغسې نه ده د هغه کاغذ د پرزې سهمیت نه ده دا تیر حکومت خلکو منډیټ ورکوي ډېر بد دغه کوي په خوست کې زه یقینا درته وایم چې یعنی هلته به دا ووټ ځینې خلک اوس هم په دې باندې باور لري چې په خوست کې درې لکه نفر یا درې نیم لکه نفر دوی څنګه رایه ورکړل او دا باندې انتقاد کوي. اما خوست د افغانستان د نفوس یو کندو ده اوس د اوسنۍ هلته هلته کاروبار شته هلته ژوند شته هلته نظم شته هلته ډسپلین شته هلته تعلیم شته هلته معارف شته هلته د افغانستان تقریبا له ډېرو ګوټونو څخه خلک تلل دي وړو کې بندرګاه هم ده په دغه خوست کې زه درته وایم تقریبا د یو درې میلیونه انسانانو دوه نیم میلیونه خو اتمن ده د خوست نفوس دی څلور دغه ورته ورکړي دي دا القبندی به څه څه وی کنه که پس پس باندې څه مونږ نو بیا په اصل کې دوه تاوانه کړی دي یا دوه نقصان مو کړی یو دا چې پخوانی کارتونه مو باطل کړی دي لپاره چې درغلی ونه شي اوس عملانو قصدن دلته د درغلی لپاره څه زمينه سازي کیږي زم تذکره اخلم نو می کندل لټول کیږي او نه هم شاید یا نه بل ډول یا دوه کس ځان سرویس مغه شایدي ورکه چې هو د دې سیمې اوسیدونکو د عمر تذکره راکې او به د یو مسله چې مونږ ته بیا هم د تقلب زمينه برابر شي دوه تذکره درې تذکره په درې مراکزو کې ثبت کوم دویمه مسله چې ډیر زیان هغه دار چې
مونږ دغه د رای ورکونکو شمیر قصدن غواړو چې راټیټ کړو. زمونږ اکثره ولایتونه ناامن دي، که د هغو ناامنو ولایتونو چې بودوباش کوي کابل ته تګ راتګ کوي، ولایتو ته کاروبار ته ځي راځي، او طالب هم دلته د تذکرې پر اصل باندې هغه خپل ولایت او خپل کلي او ولسوالۍ او بانډې ته پرېږدي، نو دا خو بیا مونږ زیان پر دې وکړو چې مونږ عملا د رای ورکونکو شمیر مراکم ک پخوانی کارت به نو ما په تخشه کې هه ولایت بتلم به ته براتلم تخشه نه به مخیس رای به ورکه ولا کنه اوس خو بدون تذکرې نه زه ولایت نه شم تلای. خبرم دغه ده خبر دا تفسیره کوله خو دا تارس خو ورکوله، یعنی پخوانی کېدای شي دغه تویز شو کارتونو د شفافیت لپاره یو داسې سیستم جوړ شوی وي، یو داسې فلټر جوړ شوی وي، سیاغه پک کارتونه هغه غلط کارتونه هغه دغه یو سړي څلور پنځه دانې اخیستې دي دې مخه نیول شوی وای، یا په اصلاح باندې د دې په چاپ کې مسؤلیت دغه تبدغه شوی وای، په نوي کارتونو باندې نوي کارتونه په داسې سیستم باندې دغه شوی وای چې افغانستان کې یا په ګاونډ کې د پاکستان کې دغه کارتونو د چاپ لپاره زمینه نه وای، یا دیو دغه سی کوډ ورکړ شوی وای چې هغه الکترونیک کوډ وای، خیر دې کې د لپاره ډیجیټل سیستم پروسس باندې دوی انتخابات نه شوی کولای، یو کوډ ورکولای شوی چې هغه غلط کارت لاسلی کارت څخه ترتیب کړو پاینې وخت په ولایت کې دغه شوی، او دا د وس وخت غم نه ده، د لپاره تقریبا یو کال موده پکار و، د لپاره قوي ظرفیتونه دغه کېدل پکار و، د لپاره ډېر لوی دغه پکار و، نظم او ډیسپلین او تشکیلات پکار و، قوي تشکیلات پکار و، او تر څنګ مالي امکانات او ماډرن تشکیلات پکار و چې دا باید راځي سی وي په لومړي سر دي، او دی اشاره ورته وکړه د خبرې خل دي انتخابات څخه زه فکر کوم چې دا انتخابات په لوی لاس په افغانستان کې یو ملي ټکر لپاره، د یو ملي ټکر یو د ملي تصادم لپاره ځینې امکانات مساعد کوي. پرون ماته له غزنی نه یو چا ټلیفون وکاو له یو خاص غدي چې چیرته دا ځل هم په غزنی کې په خوانی لوبه تکرار شي، بیا نو مجبوره ده چې موږ اغه داعش راځي التزارغان قتل یو لدی خواسخم د داعش دغه مقصدیت یا د اهداف یا دغه ټارګټونه سیغي د زاره پنه کوي، د دې لپاره ممکن دی عقدې په اساس، ممکن دی د تنافر په اساس، ممکن دی کرک په اساس باندې یو خبر خدای نه خاصه چې سبب شي کنه، یو خو قانې سب څومره باورې استې چې ام دغه ډول خی مهندسي شوی وو سیده ټاکنې د زینو القود نه کېدو لپاره د ټاکنې د لپاره مهندسي کې ازرګان د افغانستان تر ټولو شریف خلک دی، به عزت خلک دی، یعنی که در توان سید افغانستان دی ملی سالمیت که دی ازارگان و ونده و سمت نور اقوام اسخه قوی ده پاک ده، دوی لتروریزم سره دغنه که لنور و ارخون سره چندان نلگی، اتا دی ایران زینی لاسروهنی پا افغانستان که دی مذهبی منافرات لپار اغا هم دومره دی ازاره ورون و لخواسخه مثبت جواب نسی ورتویل که دلی نویل که یو دا خبره، اما دی غواړي چې قصدن دغه د داعش اوسنۍ حملې په دشتي برچې کې یا بل ځای سوي دي یا په کوټه کې کوم حالات دي، زه له دې نه ډارېږم چې دا ځل به بیا اوس د جمهور رئیس یو مرستیال دا واغه قصدن کوشش کوي چې هزارګان بیا د داعش خولې ته ورواچي، زه د دانش په اقداماتو باندې په دولتي مشینري کې د مداخلاتو باندې په کمیسیون کې د مداخلاتو خلګې قانون پورته وایي، زه فکر کوم چې د قانون له الفو به او یا د ټولنې له ګراوند ریلیټیا حقیقتونه اوس قبیخي بیتلا ده، او دا مطلب چې به مش چلنج د جمهور رئیس د دوهم راستیال، زه فکر کوم چې په افغانستان کې یو پاجا راولي او په انتخاباتو کې د مداخلات بالکل دغه د افغاني منافعو په ضد دي، او دغه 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 سی مداخلات په افغانستان کې پاجا راځي. یو لنډ دمل روبیا راګرز درنودونکو ساس ملتیا غواړم.